سلام ستړي ماشي نن درته دی چارجر باره کې معلومات ورکوم چې زیاتره ملګرو پوښتنه کړې وه چې دې کې اوس موږ څنګه کولی شو چې اصلي او کافي یعنې چینج چارجر وګورو چې دې کې اصلي کوم ده او کافي کوم یو ده نو ما سره دا هم دواړه ایښي دي ګورئ دې ته باید سم تاسې ځیرک یا منتظر اوسئ نو ګورئ دلته ګورئ دا زما سره چې دا کافي ده ګوره دته ګوره ها په دغه باندې چې دا کوم لیکل کړی دا شانته لکه کلم په شکل چې لیکل دي سوي معمولی دا هغه باندې دا فاس ټاپی په شکل لیکل سوي دا ګوره دا سمسنګ چې لیکل سوي دي ګوره دا لیکل به خي ګوره د سې ګوته چې پوي ځګوالم نه لرم دا شانته لکه ټاپه چې پویل سوي او بل دې ما سره دا اصلي چې دا ګوره دغه ګوره دې ته وسو ګوره دې ته وګورئ دا ګوره د څه ګوتم چې په کاش کړه ځګوالی لري او بل دې دغه په دا کوم تخت کې سدي په دې کې دا لیکل سوي ګوره په اخلي کل کې سوي نو دغه ته باید تاسو زیرا کوسئ سلام علیکم.